na kiamat medan ki osali balawan kirawan di da jahannam ilan ko sho da nabi salam da umat sali da doza ilan ko jahannam te bol kirawan shi adam alai salam da arsh da suri lande walani aw da kajuri da pane pashan shne jame bechu aga ba peygamber alai salam ta awaz nabi alai salam ta da kiamat parot bani pa ahmad awaz ki ya ahmad پیغمبر علیہ السلام بور شی سب وستا یو امتی روان کلی جہنم کس خیگڑا و سر کولش پیغمبر علیہ السلام کی تپوسو کی فرشتو دا سو پیدا جی فلان کی دا فلان کی زوی دا فلان کی کلی یرا لگی رو کرده دا دخو یو نیکی ما سر دا حالان که دا آغا گناہ و بده تلیلی دی گناہون ادران دی و نیکی اسپکی دی او گناہ دیر ادران دی جہنم تر آوان ویراوی کرده فرشتی بین را کرده نبی علیہ السلام با بیا والا آواز برکی چاہے فرشتو رو کردے بیدا سلے تدی یو نیکی ماں سر پرات دے فرشتے بے بیا نرا کردے بیا با پس پیغمبر علیہ السلام ور روان چاہے فرشتو تب ہوئی چاہے دا سلے رو کردے بے چاہے دا خودے تاوی ہمیں چاہے حساب کتاب سر دوبارہ کی یو نیکی ماں سر فرشتے بہتے ہوئے لستا قرآن کی نزل آگر یا علیہا ملائکت غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون جہنم باندے کمی فرشتے مقرر دی غریر سخت دے لے دی او چی صدا خدای را طرف نہ حکم کی گی اغا منی پچیڑن نرمی گی او چی صوت اللہ وی اغا کئی نو مونگ تا خدای چی سوید دی مونگ اغا کئی مونگ نرا کرد نو پیغمبر علیہ السلام بی اللہ تداریو کی چی خدای پاک دا بندہ دے فرشتو تا ہوا چی راوے گر رہی یو نیکی ماں سر رو بے گر رہی دے کلی را واپس کی نبی علیہ السلام باغا سوی دا ہوئی چیزا ستا یو رکوٹے گوندی نیکی دا ما سر دا دیخ پل لستونی نو پیغمبر علیہ السلام یو دو گوتے کاغذ رو خدس ویدا والا نیکی دی پاک دا ادا چی بیدا سر حساب کی دا دی با ہوئی چیزا رکوٹی نیکی دا سشیر زما خود دم را گناہو ندی چی اغد مکہ باندے تلا پرتا دا دا پوٹی نیکی سشیر خو پیغمبر علیہ السلام با پی جنیم ندا سر چیزا سوکتے نبی علیہ السلام بوتے گردہ سوکا بولا نہیں کی رضا تا دوبارہ حساب کتابوں کا خدای نہ سوال کو چلا خدای دے بچ کی دے غریب ہم لگتا ما کش اللہ تبو چی خدای دے دے بندہ یہ وڑا نہیں کی ما سر دا اللہ دا وڑا دوبارہ ہوگا اتلے بیا گناہوں نے کے پتہ لکے واچے اگا وڑا نہیں کی برا والی دو گوتے کاغاز اب وڑا پنے کو کے واچے نیکے بدرنی شو گناہ بے سپکش بخ کے پیدا جہنم آواز چوے اوز با پیوازو چی سڑے جنت تروان کی دے برا من لکی او دا پیغمبر علیہ السلام پر اخپو با پریو دیلا سنو بخوری جی تسو کی مونے پہ جمعی نما سر دی خیگلہ ہو او دا ورکوٹ پرچس شب جی پکی دی ورو غردولا نبی علیہ السلام ہوتی دستا پیغمبر اتا پا مانا لیدل ایمان رونے دی او دا رکوٹ کاغذ اغد درود شریف ہو جی تا پا ماوی مادل دیر وزل جمع ساتھ لی دا درود شریف دا برکت کی زمان اسم در ربیع العوال میں آشتا بارا وفات میں آشتا و سیب سو پکی چرا غانون نو سوک ساو سوک ساو سوک خیراتونا خیراتونا پا خپل دے خلی خلق پا پیغمبر علیہ السلام درود دا زور ورکے وہ ایٹول یو دل درود شریف اللہم صلی و سلم علی سیدنا و مولانا محمد و آلہی و صحبی اجمان درود شریف کے دیر برکت دا دل خیرات دا صاحب چا درود شریف کتاب لکلے دے دے وی پلار روانو وی تگی شم وی اکوی دے اگا کوی لورالو وی چی میو قتل پا کوی بورقا نشتا او او باوی دیر اللہ نیری ویخ لطلی دی نا بورقاشتا نا خواکی کورو نشتا چی چانا بورقا وغوارا نا پا کی پاولیشتا چی دی کس شما و صبر و باسا ایو ما شو مجینه ری ما تو چی کاکا والی ایو ما تو چی رتا گیم دیر زیاد او پا دی کوی باندی بورقا نشتا او دیر تا گیم او بنشتا خواکی وی اغا ما شو مجینه را را ایو ما تو چی دا خواسانا خبر گو بدا گرو باسا وی او سٹکی چوف کرل پا کوی باندی وی دا کوی بسر لرا دی وی ما دو اسکا بابا او با وی پا لفا میتے او برا واقشتے او مسکل وی جی موڑ جوی بچے او وی بے او سٹکی چوف کرل با بیا بے خلال آگا وی آگا معشوم میں کلک کرو نی بولا جدا پیرے رو کدے انسان معشوم میں تسو کی جدا پیرے وی چنے دو کدے انسان ہے میں چی داد سے چل دیو کچی چوکتے او کو بسر لرا لیو چی بیا چوپ کو بے خلال آگا دا چل برا تخیر پریدم دینا او سرا کوٹ نا بالے غما شما ہے ایما تو چی دا خو یوشی میں ذکرے دو چی دا سکار کول غالم اگر تکی ویم عرص میں کی گی او بنی او ویم او بخدی را پیدا
او به ویخ کې چوف ناره کوم به خدای سر لره او به کته بوتل غواړم چوف ناره کوم ته به مې چې شاوله ټکه ماته خې وي ماته چې دا خدای په پیغام هم درود شریف وي یو درود په نبی علیہ السلام وي دا غي دا برکت دی چې صدا خدای نه غواړم اگر تر الله خدای پر کړه درود شریف معنا څه ده په پیغمبر علیہ السلام د رحمت سوال اللهم صل علی محمد اے خدایا په پیغمبر علیہ السلام رحمتونه نازل نو په پیغمبر علیہ السلام دومره رحمتونه دي کته د خدای نه سوال نم کنه خدای پر رحمت نازل دی او زموږ علما دا غي مثال ورکي وی لکه بیټری او سړی راوالي او دیوال ته اوه نو دیوال ته د بیټری فایده نه رسیږي رڼا خو پې پرېوته خو هغه فایده تا ته تا ته لاره هغه رڼا واپس تا په دې مخ راغورځي تا ته لاره رڼا کیږي دیوال ته فایده نشته دغه رنګې کته د پیغمبر علیه السلام دپاره درود وی نو فایده پیغمبر علیه السلام ته نه ده فایده چاته شوه هغه ټوله تا ته نو دا میاشت د ربیع الاول ده تاسو چې باره وفات ورته وایې کوشش کوئ چې خیرات وکړئ او ثواب نبی علیه السلام ته وبخئ نفلونه کوئ ثواب پیغمبر علیه السلام ته وبخئ درود شریف په نبی علیه السلام ډېر زیات وایئ دی کې هم ډېره زیاته فایده ده او دا حقیقت دی که د دواړو جهانو سردار دنیا ته نه وې راغلي قسم دې مونږ وګورئ د جهالت او د کفر په تیاره کې پراته دا د نبی علیه السلام برکت دی چې خدای پاک مونږ ته ایمان را نصیب کړی دی او خدای پاک نیک عمل او مسلمانی خدای را کړې ده خدای دې همدا تر مرګ او تر جنته پورې نصیب وګرځوي.